وإن تبدو كخكار كويتا سما وسفي أنفسكم جستاز من أفسون كي يو تفو يأي بطاوي أنفس ما في أنفسكم جستاز من أفسون كي دي زرون كي جكمي خبري دي دا كخكار كوي كي بطاوي ليحاسبكم به الله حساب بكيتا سر باغيبان دي الله لدينا مراد سدي دا جتاز يأي بطاوي پا نفسون كي عقائد دي ندغرنگ نظريات دي وخيالات دي چستا فقست او اختیار باندې ستا په ځلکه کومه خبره موجود ده الله رب العالمین در سره بدی باندې حساب کوي دا دلیل دی بدی باندې چې الله رب العالمین دنه د زړونو په احوال باندې عالم دی زړونو کې بیا ته باندې نو عالم الغیب ملاد نو بندگی به یوازې دا پکار او هغه پارسی باندې قادر دی فيغفر الله بخنك لمن يشاء وشات جواري ويعذب من يشاء وعذاب وركي شات جواري دان دا الله فقد شات بخنك جار عذاب وركي والله الله جدي على كل شيء قدير فارسي بان قدرت لهم كده آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون دی آیت کو ذکر کی کہ صدق الرسول صلی اللہ علیہ وسلم ادا آغا یتون دی آمن الرسول ادا ورپسید از دعا چه حدیث کی دی فضیلت راغلے چه انسان دا دعا آیتون دا خوب کو وقت ہوئی چکل او دکی دی ماں سلطان کی بستری لراغے آیت کرسی ہوئے محافظ رش سارا پوری اللہ محافظ را لے گی ملائک شیطان نے نہیں فاز تو شی دا چھیے نو دا دوڑن ایتنو دی انسان پر کافی کی کافی کی کی دسنا کافی کی کی سارا پر دی مصیبت نو دا حوادث نو اللہ دی حفاظت کی او دا اگے ایتنو دی دا دعا او سورۃ الفاتحہ چتا سن سورۃ الفاتحہ کی ویری چا یوم ملک را غی خاص جبریل علیہ السلام دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سره ناس سلام دې الله نبی ته وکړه ملک الله سره دې زیری لپاره ساتل او اسمان دروازه په لاره شو راکوش جبريل وته وي عليه السلام اے د الله نبی دا ملک تر اوسه پورې زما کې تنه دی راغلی اول زر راغی او صرف دې زیری لپاره راغلی هغه ته ویلې زه راغلی ام الله راولې ګلم تاسو ته او الله دې زیری درکې چې ته په دوه ورناګان باندې زیری واخله ابشر بنورین وتیتا هم دوه ناګان باندې زیره واخله چې تاسو له درکړې شي تاسو نه مخ یو پیغمبر یو امت ته دانی ورکړې شي وای کوم هر ناګان دی یو سورۃ فاتحه ده او بل سورې بقری ختام دی دایته د دې رسپت دا پکای آمن الرسول ایمان راوړې دی رسول الله صلی الله علیه وسلم بما باغ کتاب باندې انزل اچ نازل کړی شوی دی الی غطا من ربه دا غد رب طرفنا والمؤمنون او طول مؤمنان بما دروړې دی دا دلیل دی بدی باندې چې رسول اول په خپل چې د کوم سیل دعوت ورکی په خپل کې اول یقین او ایمان پر راوړي الحمد الله رب طرفنا دې زمواري کرم کړل چې ته هم په دې خبر باندې سکه ایمان برابرې نبی خلق له داغي دعوت او ټول مؤمنان ایمان راوړي المؤمنون د دې اولنې مساق صور دي صحابه کرام رضی الله عنهم بیا اوس په قیامت پورې مؤمنان په دې کې مراد دي کل دا ټول چې امن بالله ایمان راوړې په الله باندې او ملائکته او ملائکه دا باندې او کتب او کتابونه دا باندې او رسول او رسولان دا باندې دا اللہ توحید ملائک کتابون رسولان دا طول منی او سرق کئی پا اہل کتاب باندی چاقیب پا رسولان کے فرق کو یو رسول منی بلن منی نمومنان و انہم دا چلنکو
لا نفرق من جداواله نکو بین احد من رسوله فما بین ده یوتن که ده رسولان ده اللہ نا ده اللہ پا ده رسولان که من فرق نکو لکه یهود چی ده عیسی علیه السلام نمانی انجیل نمانی نصارا چی ده موسی علیه السلام نمانی تورات نمانی فرق پگی پی نو ده یهود بارا که مخی تیر فتاسو کتا جبریل علیه السلام سره نه لګې دښمنی کوله سليمان عليه السلام سره بغوز داوود عليه السلام سره بغوز چې دا ولي کوم وته نه بوت پر کړې شو عمر بادشاہي ور کړې شو مونږ دا شي نه ته هم ټول مؤمنان د مؤمنانو په ټول رسولان ایمان دي څومره رسولان د دنیا تر اغلي ټول مني ټول ایمان لري وقالوا اذا مؤمنان سمعنا واطعنا من خبر واردهم قيتعد كو اصل کې وېدا موږ کې چراغ دا ډېر ګرام ولګې د صحابه باندې نبی الله رب العالمین دا آیتونه نازل کړه او پسې دې لا یکلف الله دا موږ کې چې صحابه او ډېر پریشان شو چې الله فرمایي وې ان تبدو ما فی انفسکم او تخفوه یحاسبکم به الله کتا سو چې په نفسونو کې کوم سدي کخکار کوي او کپټې ساتي الله په سری حساب کوي ډېر پریشان زموږ په شان تیر وختونه خو نه کول صحابه کا چو مقصد یې مکوې کو سوچ مکو بس تلاوت نو کو اجر وراته ملایي نه غیب دی قران نه ځان تللو خو دا څنګه خبر الله وکړه که خبره دې پزړه کې دن نه پرته ده کتا احکار کړو کې پټو سات الله به سره حساب نه وي له دې څخه په قصه واخله خبر دې راځي کله کله دې انسان نه به اختیار دې سره آشنا خبر دې راش ستا په کنټرول کې نه او هغه جایز نه نه وای پخیب اللہ خمو لعذاب راکا پا دیم امرا سیساب کی گیدی زلو پا خبر پا خیالاتو بانی تا قوڑی را گرانا دے دا اللہ نبی شکایتو پا دا اللہ نبی تا دا اللہ نبی دو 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 دا سوائی چا سمعنا و اطوعنا دا صد آلی کتاب دا یهودو بشان خبری بشورو کرد سمعنا و اطوعنا وائی غفرانك ربنا وإليك المصير وائی وإذا كلمات شروع کرد چدا کلمات شروع کړه الله پس دا بلې تر ولې ګرای کړل په الله او نفس الله او سعه به خوشاله شي چې الله یو انسان نه مکلف کوي مګر دا د اوس مطابق کوم سې چې ستا په اختیار او کنټرول او وس کې نه او به اختیار تعالی بازي او خيار په پړه کې راغی په ایت نه نیولای کی خبر اسانه کړ الله دې دا ردی ذکر دا وجه اسکار دې رفه دې د الله نبی او ته سمعنا او اطعنا وای نو الله زکوي وقالوا دا مؤمنان وإيش سمعنا من خبر وورد لواطعنا ومن بيتعدك وخبر منو وغفرانك بخنا ورنستان يا الله ربنا يزن مربا وإليك المصير أو خاص تاتر تدر برزي دلي يلا ستاتر تمن قد درزو تانا بخنا ورن نبدي ورقصي الله رب العالمين دابل يتراوليكم سمعنا وعطعنا دین و اذا معلومیږي چې دی ایمان د اقرار سره سره عمل ضروری دی او اعمال په ایمان کې سي داخلي ځکه سمعنا من خبره و اوریدل قبول هم کړ او اطعنا عمل هم کړو اطاعت هم کړو اطاعت دې چې عمل وکړي او غفران کې چې د خپل قصور اعتراف دی لا يكلف الله تكليف من دي الله كلاو من دي الله نفسا فيه نفس بانده إلا وسعها مدر فقدر دو اسلاغي دي آيات إشارة دي جهاد وإنفاق تا خبر وصف طريق جهاد دي كإنفاق دي كباز نور عمال لي تب خبر وصف بانده پڑي چستاق وصف كأنه تب مكلف لي يو سلاي دي بيمار دي په سفر کې مخ کې تیر شو روزه دې نشته ځکه روزه ولا سفر کې تکلیف ورته په سفر کې روزه نشي نیول یا دومره بیمار دی چې روزه نشي نیول لا یکلف الله نفسا الا وسعها دا پورا قاعده ده زموږ دی یو سړی حج او د حج لپاره وسره پیسې نشته دا مکلف نه دی انا به مکلف کیږي چې دا به وسره شي خرچه وسره راغله چې دلته تلی شي او خرچه وسره شته دا اوس مکلف شي الله رب العالمین دې خپل دین را لېږلې لا یکلف الله دلته چې کوم دې هغه تکلیف شرعي مراد دې
احکام شرعیہ اللہ رب العالمین پدیوانی انسان نہ مکلف کئی مگر دعوت وس مطابق کڑاو نگدی اللہ تکلیف نہ ورکے اللہ نفسا یو نفس تا اللہ وسعہا مگر فقدر دا وس داوے لہا دا دی نفس دا پار اما بدل دا عمل لکا سبت چکم دی نفس کڑے دے دی نفس چکم دلی کئی عملو نہیں بدل دا اللہ بلا جرورے وعلیہا قدی نفس باندی وبال لے و گناہ دا مکتسبت دا عمل چکم دی نفس کڑے دے دی کی اشارہ شوش دا عمال انا بعد گورا سزا و جزا شتا نیک عمل دی کڑے اخفل فیدہ دا او کدی گناہ کار دے کن دا غی پوم دی نفس باندی گناہ دا او دا گرنگ دل بے سزا و رکول کی گئو بدلا وز دعا گانی دا مومنان ربنا اے زمان رب لا تو آخرنا منگا منیسا ان نسینا کچر دمونا پیر کم گنا شوی و اخطعنا یا انتا خطا کری ان نسینا و اخطعنا ان نسینا نسینا کیوں مانا دا پری خودو یا اللہ کپریدو منگا سحکم ستا او اخطعنا یا میو گنا کری پا کولو دا حرام سرا چیو حرام رانا شوی یا اللہ منگا مرانیسا امنگا معاف کیا اللہ ایادا دا ان نسینا اخطانا نسیان بمانا دا یہ رہے پہ یہ رکل انسان نگنا ہوشی خیلی متنی روز تو انکہ دا ہما خکار ہونا خبر ہما غلط ہو او اخطانا یا خطا بمانا دا قصدن خطائی کرو اللہ گنا یا اللہ دیوانی من مرانیسا ربنا یا زمان ربا ولا تحمل علینا ومرا بارکا وپنوانی اسرن اسر کو معنی دے ثقل دے بوج یا لہو منی بوجو نمان چوا مراد تی اگ گناہ دے اسرن نا چی ماف نشیو پتام دے سی بوج پاتیش یا لہ بوج رہا تا مجھوڑا دے گناہو نو پیٹر چی گناہ ماف شوی نہیں دو دنیا کی تو بر قبول شوی نہیں ہوتا لدرف و ترہ ترہ پیٹر رہا پشایش دا دی اخکل خوگی دعا گانی دیو جنندہ هر شپا عادت ګرځول بګاری سړی دا وو انسان ګناونه ما شي توبه الله توبه سوند شي توبه باندې ستا خو براده یا لمن باندې مرا بارک و اسرن بوجونا کما حمن تو لك سن چتا ور بارک لیو علی الذين بابک سان باندې من قبلنا جزمنا مخکیو چا بنی اسرائیل وې دې معنا دام دګور یا لمن من سدران احکام مر نازل ہوا دس گدران حکمنا چې به اوچتا ولې نش لکه بنی اسرائیل ته باز احکام را ولې ګل نبی ولا کړل بیا یا لمن ته آسان احکام را ولې ادا غنه توفیق را لراک نو مشکل اعمال یا لمن لا مر کا آسان احکام را لراک دا غرم دین مراد سزاگانی دی اللہ ممانی درانا بوجونا ما چاوالا کپا مخکنو مطنو دیوا چاوالا کما حملتو علی اللذین من قبلنا لکسن چتا بار کردے و دا بوج پا آغا خلق جزمو نمخ کیو یعنی سخت سزاگانی دی ورک ریا اللہ دا غا سزاگانی اللہ مولا مراد ومونتی وسط ربنا ایزا من ربا ولا تحملنا ومرا بارکو پا ممانی ما آغا تکلیفونا ومصیبتونا لا طاقت لنا بے چنشتره من سر طاقت دا غید برداشت دین مراد دی مصیبتونه تکالی سخت سخت بیمارین یا لمن دس سیز مرا بارکوا دسی بیماری دا بانده راشی دسی تکلیف را بانده راشی دی دین پلا را کل پر انسان دسی امتحان راشی چی دا غید برداشت طاقت دا دنه کی یا اللہ دس تکلیف لمن مرا چوا زکا من کمزوری چرت بکی شرمندن شو چرت بکی اللہ مکا پا فتنہ کی واقعی نشو دا غید اللہ سا انسان کل کر نعوذ باللہ دین نیستوا ہوئی دسی فتنہ کی رش یا اللہ چا طاقتم نگی دسی بوجھ را باری مرا چاو وعفو عنا یا اللہ منتا عفو وکا عفو دارا چا اللہ در نخبل عذاب و عقوبت ساقت کی اخبل حق در دا اللہ رب العالمین پرید یا اللہ منتا عفو وکا واغفر لنا يا الله بخنوك منتا بخنا دادا چل رب العالمين درباني پردر اوا چه قیامت پورا دا او دین شرم یا الله بخنا را دا استغفار مزید دیر لیر وقت البکار
استغفار هم دي ته یا الله بخنه را ته وکا ونه شرمې د قیامت کې الله زګ ګناونه مې کمزورې نه ورحمنا یا الله من رحم وکا رحمنا مراد صدی نور احسانات کول او نور نیکی کول د دې توفیق راک او ایندک د ګنا نه بچو ساته دا ستاره هم دې هم باندې الله تم باندې رحم وکړي د ګنا نه بچکا او احسانات او د نیکو توفیق را درک انت مولانا یا الله تزم مولای دا علت دې د ما قبل دعاګان د پاره دا دعاګان ممتازه زکه په وجود مولا بل نشته کنه زمو مولا خطی لکه دا وحد په جن کې چې په اخره کې نبی صلی الله علیه وسلم زخمی شو او صحابه هغه غتر تبوت لرو د ابو سفیان چې ناری والی په دغه وخت کې لای ایمان نه راوړ چې په تاسو قوم کې نبی صلی الله علیه وسلم نمیات کا غشتہ محمد صلی الله علیه وسلم نبی صلی الله علیه وسلم فرمایل جواب مو ورکړ او په قوم کې ابو بکر شته او جواب مو ورکړ عمر شته او جواب مو ورکړ نبی نار ورکو علوه بل علوه ببر زندہ باد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل اوس جواب ورکړ ولی دینه مخکې د شخصیات او مبارکې ته پوښتنه او اوس عقیده ته پوښ اوس عقیده ته پوښ د شرک زندہ باد نارې وای ورکع عمر جواب اغه جواب ورکو چې الله اعلی و اجل هبل زندہ باد نه څنګه الله رب العالمین ډیر اوچت ذات دی ډیر عظیم ذات بیا هغه یو بل نار وای لنا العزى ولا عزى لكم زمغ عزى بيريش تري زم دربار استاذ عزى ابي نشتكنا دقت شنو معنى يودا دربارنا رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمى اصول جواب ورد دام دا قدي خبر عمر رضي الله عنه فرمى الله مولانا ولا مولى لكم الله زم مولا مددگار له مددون صرف دابنا غواړو زاري اغتكم استاذ مولا خوشته دینه معنا دا استاذ خود پر ډیر نکله یو تصر کټو کله بل تا کله بل تا شریکان د الله سره جوړ کړو زمو خو یو مولا دی معلوم دی تاسو مولا ورکشه ځکه په دربارونو باندې سرونه ټیټي الله زمو مولا دی موږ الله ته انت مولا فانصرنا نمون سر مدد وکیا الله غلب را لرات علی القوم الكافرین بمقابل لقوم کافرانو کې دیکھ اشارہ شو جہاد توس اٹول مزامینی دوبارہ واپس راو یا اللہ دا کافر پا مقابل کی منسر مدد وکا کم کافر چی دی صورت دا مقاصد و دشمنان دی او دی تا رکاوٹ جوڑی چی دی سور بقرہ کی سو دا اللہ توحید و دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم رسالتو دا دید منکرین دی دشمنان دی یا اللہ ردی پا مقابل کی منسر مدد وکا غلب را لگاک آمین صحابه کرام وای دی نه بعد امین ویلو څنګه دعا غالي سوره آل عمران آل عمران متذکر وای چې د عمران سید د خاندان تذکره پکې ده ادم مدنی سوره ده د دې سوره د نوم سوره الزهراء ده لکه موږ سوره بقره کې ویل سوره بقره او د دې دوه ته په حدیث کې زهراء ویل شي دوه د چمک سورتونه قیامت پر د دوه غټ غټ سورتونه را رواني او په خپل صاحب باندې په سوره کې لکه ما هغه چې روانې او سوره کې ده د دې رچت سورته نه د چمک سورته سورته طیبه دي ته ویل کې کنز للسعلوق ته ویل کې د غریبانو او خزانه ادا رنګ سوره المجادله ته ویل کې ځکه دې کې د نسوارا سره مجادله ده لکه سوره بقره کې مجادله دی یو څه سره بحث او جګړه او بیا وسره هغه د مباهله دعوت یې ورکړه دلته په مجادله مې د نسوارا سره او بیا دلته په مباهله دا وایي نو یو څوک دا وایي چې زه د يهودو پوره خباستونه ما ته معلوم شي سوره بقره دی ولول څوک دا وایي چې ما ته د نسوارا او د عیسایانو خباستونه پوره معلوم شي چې دوی کې څومره عقیدوي او نظریاتي ګندګۍ نه سورت آل عمران دی ولولي پوره پته وتا ته ولې قرآن تاسو ماهر کوي په دې ادیانو باندې دې پوي کوي په باطل ادیانو نظریات باندې سورت الاستغفار نیته ویلې کې
د بخښنې صورت دی د بخښنې دعاګانې په کې ډېر راغلي دي ځکه ځکه بیا د سورتي آل عمران چې کوم دی دا آل عمران تذکرہ پکې شوی نو په دین باندې مشهور دی ځکه آل عمران چې کوم دی او عمران سیل دی نو بل دا هغه د کور والا تذکرہ پکې راغلی دی چې هغه د مریم علیه السلام مور ده دا هغه تذکرہ پکې راغلی دی د مریم علیه السلام تذکرہ پکې ده د زکریا علیه السلام تذکرہ پکې ده د زکریا علیه السلام د زوجی تذکرہ پکې ده چې دا د مریم علیه السلام ترور کیږي لکه اوس راځي ان شاء الله د یحیی علیه السلام تذکرہ پکې ده دا هغه ټول خاندان دی چې د علی عمران سره خاندان دی د عمران سره کورنۍ ده ځکه دې سورته آل عمران ویلې کیږي نو د عیسی علیه السلام حالات او د مریم داود کې ذکر کوي د پاره د رد د عقیدې د نصارا بیا دا سورته چې نازل ده د سورته انفال نه بعد نازل شوې ده ځکه سورته انفال کې د بدر واقعې ده او بدر د احد نه یو کال مخکې شو په دویم کال د هجرت او دې کې د احد واقعې ده احد یو کال بعد په دریم کال د هجرت سورته انفال مخکې نازل ده او دا وروسته نازل ده د غزوه احد تذکرہ ورسره راځي ان شاء الله چې په شوال میاشت کې شروع د دې رمضان په سیټ کې میاشت راځي او دریم کال د هجرت بیا دې صورت باندې چې سره خزان کوي کوي نو یو دوه واقعات بل ځین کې کېنه چې دا واقعات د ځین کې کېنه اصلا په دې مزامین باندې باندې خپ وي ان شاء الله تعالی یو واقع د سراج د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په دور کې د نجران نه یو وفد راغی نجران چې په هغه زمانہ کې دا د نصارا او د عیسایانو مرکز مذهبي هلته وی خبر شو دا خبره واورید چې د یو شخصیت پیدا شوی دی او د نبوت دعوی کړي ځان په وجه پیغمبر نو وی صد پاس اتیا کسان او د رسول الله صلی الله علیه وسلم ملاقات لراغ ندغی توفد دا نجران ویلی کی دیکر دی راہیبان و روحبان اغپ کیو او علت دوی پا نجران کی خپلے و کعبہ جوڑا کرے و کعبہ دا مسیحیت علت بے عبادتو نکوار بعض روایات کی رازی جدا شکیتا کسر بعض روایات کی دی تعداد زیت امراغل ہے و دی چوئی کل راغ وی فیہن من اشرافہن ذکر دی غا اشراف او ډیری ځمن قومي خلکم یو څور نس کسان به کوي دغه درې دې کسان چې راګر زولې به شو دي مامله هغه یې طرف دې خاص مشران د سې منظم شکل کې راغلي او بل په دې کې عاقب عاقب چې ته لري کې امیر القوم عاقب په کې وي چې دا دې قوم مشو او دا غرنګ د دوی صاحب الرائے سړیو چې دی بس مشوره کوله نو ټول رائے به هغه ته پیش کوله او هغه به فیصله کوله دا ابن عبد المسيح د مسیح باندې دا نوم شرکی نوم دی بل په دې کې یو سید د دوی او دې ته ویل کېږي صاحب المجتمع صاحب المجتمع ته زموږ په اصطلاح کې ناظم وي منتظم چ خلق منظم کوي یو قوم دا مختلف عہدی دا زمانی لکه دی وخت سره پارٹی جوړ کی الکه دا پکې صدر دی دا پکې جنرل سیکرټری دی دا پکې فلانې دی دا پکې فلانې دی دا پکې دا مختلف عہدی دا د هغه زمانی د دوی مذهبي عہدی مفسرین ذکر کړی یو پدې کې مجتمع صاحب المجتمع او منتظم چې ورته دا د نو اهم او اهم دا کسان چې بل په دوی کې ابو حارثه بن علقمه دا پکې عالم او سقف چې وته وي دا غرنګا پادری چې وته وي دا پکې عالم دا ابو حارثه بن علقمه نو خبرې چې مذهبي کړې دي به د کړې دي رسول الله صلی الله علیه وسلم سره گفتگو کوله سم منظم وفد چانکړي کسان خاص خاص او راغد الله د نبی خواله
وی چې کله دوی مدینه ته راورسېد دا وفد نو صحابه چې ولیدو ورته حیران شو ځکه لباسونه یې نونه ناشنا عجیبه ډېر د هغه زمانې ډېر ښکلي لباسونه یې چولې دي او دې راغه د مازدیګر په ټایم کې مازدیګر موږ نه بعد راورسېد او عليهم ثياب الحبارات جبب وارديه جبي ويو صادر ويو د سيو جيبه كيفيت خپل ځان جو کړو ور خپل صحابه ویل ما راينا وفدا مثلهم جمالا ووجلا يروس كل شمر وفدنا لله پیغمبر لراغلي کړ مدسي وفد او دسي دلا په خایس کې او پډیر شان او شوکت کلام نه دی لیدل پډیر منظم انداز سره پایجیب انداز سره بیا د امینه باندې مشرق تر تیمون جوړو دي تر نور خاطه تر ځکه دی قبله بیت الشرق ده کنه دا سوارا د ځان نه جوړ کړی سورته بقره کې موږ ویل د قبله په مساله کې دوی مسپاره چې دوی عقیده ده چې چون کې دغه طرف ته عیسی علی السلام پیدا ده بس زمونږه قبله ده او يهود قبله چې بیت لحم و بیت المقدس طرف ندی بیت الشرق تمخ کو دی نور خاطه طرف تمون زیو کو زمانہ کی جاوی کمون راغه او ای بدین اغین اپس ایزان فارغ کړل د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره کیناست مون خبر شو ته د الله پیغمبري دعوت د نبوت کړو یاو مون مناظره او بحث شروع کړل سوالات شروع کړل سوالاتی چی شروع کرد عیسیٰ علیہ السلام پا بارک شبہاتی کول دلائل کو سنو شبہی وی او سن چی تاثر سمر خلق بحث کئی گرابی سے دلیل نہیں شبہی سوچ کو بخبر دلیل جدا شد شبہ جدا شد شبہاتی مختلف پیش کول دی عیسیٰ علیہ السلام پا بارک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ورلہ جوابات ورکڑا ندا سورة علی عمران ابتدائی عیسی چې ده دغه پرد کې راغله د متلوستل زمو خدا عقیده د عیسی علی السلام بارک الله د مور بی بی مبارک قطعی د لایلی وتا بیان نبی ول دعوت د ایمان ورکړه چې ګور استاد سما د ټول خبرو جواب وکړل استاد سو ایمان درو هغه انکار وکړ چیرې ایمان څنګه درو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته فرمایل ما خطا سبحانه حجت قائم کړی دی نو چې بیا م انکار کوي نو راضی مباهله وکړي څنګه زمانه بوت وسنه معنی ځکه چې تاسو کتابونو کې خو زمانه خل موجود دي کنه او تاسو ته عیسی علیه السلام زما په باره کې زیره درکړل چې زمانه بعد به پیغمبر راضی ومبشرا برسول یاتی من بعد اسمه احمد عیسی علیه السلام زیره ورکړی دی زمانه بعد یو نبی را روان دی زتا سول ازیر در کوم نن دا احمد دے صلی اللہ علیہ وسلم او ایمان پیراو راضی بیا مباحله کو خیره کو راضی زم خپل نوسی حسن حسین رضی اللہ عنہما خپل بیبیانی او ز خپل او خپل کور ولا ټول رو بس میدان تو تاسو بس میدان تر حاضر شئی خیره کو راضی سو په باطل دی وی یری ویل جدا من لګه مشوره کو مشوره کوي مشورې نه بغیر کار مونږ نه کوو چې مشورې هم سره وکړه وسم چلې مباهله سره وکړه کوم چې خيار خلق کوي مباهله کوي ځان کار کوي ځان تبا کوي دا کشران چی کنه کشران هم نیونه او جوانان پکې دا مخلص دي مشران مخلص دې خبر لازم مصلحتونه کشران دومره مصلحتون ته نه وي دی ولي مش پیغمبر دی ایمان پر اور کریم مباهله سره چې مباهله کو ورکی نو به ایمان راوړي وسنه ایمان راوړي ته د روح بچا چې موږ راو ته خیر راکړي اته خاګانی او هدیه چې راګل دي سيزونو غرق کړه د دنیا د لالچ د وجه نه ایمان را نه وړه د دې وجه نه دا صد پاسه اتیا آیتونه د دې مبارک الله نازل کړه په دې سورته آل عمران یو خو د سورۃ عمران د مزامین د پوی د پاره دا خبر زین ته وساته دا واقع دوی ما یو واقع راغلی دا په دې حالات کې دوی مو واقع غدارا چې دا ټیم کې غزوه احد شوه ده
دریم کال د هجرت او د شوال میاشت په وړو کې اختر او د مکی مشرکان د درې زره کسانو سره حمله وکړه په مدینه باندې او په هغه کې صحابه کرام او یا کسان تقریبا هغه پای کې او یا کسان شهیدان شو. دا وروسته چې کما حصہ د صورت دا به د هغه په اړه کې بیا په دې صورت کې عام مزامین کوم چې مخ کې دا قرآن انداز دی هلته په یو انداز کې دلته په بل انداز یو موضوع به وي په یو ځای کې یو عالم بیانې یو عالم یو ځای کې یو شان بیان کوي دا عالم چې دا موضوع په بل ځای کې بیانته په بل انداز کې بیانې دا دلته توحید دی رسالت دی انفاق دی او جهاد دی دا دلته شغلي صورت په بل انداز باندې ردی صورت ابتداء چې کیږي د سنه کیږي د الف لام میم لکه چې مخکې بقره کې داوا او د دې حروف مقطعات وضاحت ته منکړ او په دې کې مقصد دی اظهار د اعجاز القرآن چې دا قرآن کریم معجز کتاب دی ګوره نو هغه حروف نه جوړ دی چې کوم تاسو روزانه په خپل خبرو کې استعمال او په مقابله نه شي کولای الته چې سورې بقره کې د تحدید لپاره په مقابله د يهودو کې دلته الف لام میم راوړل په مقابله د نصارو کې الف لام میم لا پوهېدې په مراد دي حروفو الله الله چې لا اله نشته حقدار د بندګۍ الا هو سوا د غنا الحي القيوم الحي هميشه ژوند دې القيوم انتظام کوم کې د ټول عالمونو دې ټول عالم تدبیر وکړي دا تدبیر نه بل چاته نه دیسپاري انتظام کوم کې الله دې تدعو توحید ویلې کې او دا الله یې راوړ په مقابله د مشرکین او بل خصوص په مقابله د نصارا او د نجران کې چې وې د الله سره څوک شریک کړي عیسی علیه السلام او داوی مور بي وی الله لا اله الا هو الله دې ذات دې دا غنه غیر بل حقدار د بندګۍ ګوره نشته.